بیا دغه یو څو شعره چې زما د ارمانونو شهزادګۍ وه خو بس لاړه، مزه زما د ټولې زندګۍ وه خو بس لاړه. یوازې زه عشق کې لیونی ملګرو نه وم، په ما مینه روکه لیونی وه خو بس لاړه. چې کله به خفه وم نو دا سمه به خفه وه، خوشحاله به زما په خوشحالۍ وه خو بس لاړه. رڼا ته به یې ناست وم زه د وصل خوږو شپو کې، رڼا ته به یې ناست وم زه د وصل خوږو شپو کې، او د مخ رڼا یې تیزه له سپوږمۍ وه خو بس لاړه. او هغه د بل په نوم وه د بهلول قسمت کې نه وه، هغه د بل په نوم وه د بهلول قسمت کې نه وه، او زمونږ په شم کې دلته یو جینۍ وه خو بس لاړه. ښه دی یاره، ډېره ښه دی یاره. دغه دوه شعرونه د غزل نه مخکې وامه چې د رنګه سپین سنگ مرمر ښکاري خو د تورو لوکو سره ژوند کومه، او په خوله یوه په زړه یې نورې نورې څه منافقو سره ژوند کوم. ډېر ښه دی یاره. دغه نوې غزل ټولو ملګرو ته ډالۍ وي چې چا په ژړا چا په خندا غزلې ولیکلې، په نوي کال باندې هر چا غزلې ولیکلې. ډېر ښه دی یاره. چا په ژړا چا په خندا غزلې ولیکلې، په نوي کال باندې هر چا غزلې ولیکلې، او عذاب ثواب او د کتاب نه باغی شوي خلک ما د قلم په ماتم دا غزلې ولیکلې. ډېر ښه دی یاره. شیخ په نشه کې لګوي اکثر د کوپر فتوی، شیخ په نشه کې لګوي اکثر د کوپر فتوی، رندانو ځکه په مولا غزلې ولیکلې. ډېر ښه دی یاره. او خمارې سترګې سپین رخسار شونډې د چا بدې شي، خمارې سترګې سپین رخسار شونډې د چا بدې شي، خلکو د خلکو په حیا غزلې ولیکلې. په معاشره د نوي دور اثر دومره دی چې د فحاشۍ تورې بلا غزلې ولیکلې، زما وطن د سرو سپینو د لالونو وطن، واکدار ظالم پې د تبا غزلې ولیکلې. او ما هم لیکو خو په لیکلو مې څوک نه پوهېدل، ما د دې ژبې په املا غزلې ولیکلې. ما هم لیکو خو په لیکلو مې څوک نه پوهېدل، ما د دې ژبې په املا غزلې ولیکلې، او په خوله پښتو وایو بیخي په پښتو نه پوهېږو، په خوله پښتو وایو بیخي په پښتو نه پوهېږو، سرتاج په دې موضوع اتیا غزلې په خوله پښتو وایو بیخي په پښتو نه پوهېږو، سرتاج په دې موضوع اتیا غزلې ولیکلې. ټولو ملګرو احساس ته به پکې دغه د احساس چې کوم شعرونه زما خوښېږي نو هغه غالبا چې دا دي چې زما دا دی پکې احساس ته ډالۍ دا دوه شعرونه چې زما قسمت کې د خواږه جانان دیدن نشته دی، که د جانان د کور د ور سره مې ور ولګي، او زما د زړه دا سوی سوی تږی تږی ارمان موړ به هم نشي کوي خوله په سمندر ولګي. احساس دغه یو ټپه چې ستا به مې مړ وجود کې راشي، که غږ دې وکړه چې زه دا ولاړه یم.